د نیلم ګل او نادیا ګل ځوان زلمی رور وفات شو. دوستانو که غواړی چې تاسو هم د ټولو معلوماتونه خبر شي چې د هغې رور په څه وفات شو، آیا چا مړ کو او که داسې مړ شو، دغه ټول معلومات را سره په دې ویډیو کې وګورئ. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې کم ملګري چې موږ سره چینل کې نوي دي، مهرباني دې وکړي زموږ چینل پښتو اپډیټ دي ضرور سبسکرایب کړئ، ورسره یې د ګینټۍ نښه خامخا وښي. دوستانو، پرون موږ د خپل چینل نه یو داسې خبر شریک کړی تاسو سره چې په هغې کې موږ ویلي وو چې د نادیا ګل ځوان زلمی رور وفات شوی دی او په دغه غم کې نادیا ګل ډېره بد حاله. خو دا موږ نه ویلي چې د نادیا ګل رور ولې وفات شو او په څه مړ شوی دی، او نه د دغه باره کې نادیا ګل څه خبره کړې وه. نن موږ سره څه ملګرو حقیقت شریک او ویل یې چې د پنځو خویندو یعنی د نادیا ګل، نیلم ګل، ریشم ګل، سدرا ګل او د تسلیم ورپسې دای پنځم رور و هغه هم وفات شو. د معلوماتو نه پس معلومه شوې چې دغه رور یې خودکشي کړې ده او ځان یې وجلی دی. داسې خبرې هم کېږي چې دغه د جینۍ د وجې یعنی کومه جینۍ خوښې وه او د هغې د وجې ځان مړ کړی دی. نور په منځ کې داسې خبر نه دی نشر شوی چې آیا دا څه قصه وه، کور والا د څه ډول ورته څه مسله وه او که نوره څه خبره وه چې د هغې د وجې نه د دومره غټ قدم اوچت کړو او ځان یې پانسي کړو او قتل یې کړو. ملګرو، الله دې د دغه ځوان مغفرت نصیب کړي او د دغه کور والا ته دې الله د زړه صبر ورکړي، ځکه د ځوان زلمی بچی درد ډیر درون وي. او بیا چې یو داسې ځوان زلمی زوی د شانه لاړ شي، نو هغه پسې د مور او خویندو خامخا زړه خپه کېږي. الله دې وکړي چې دغه خویندې هم د دې ګانو ډنسونو نه توبه وباسي، ځکه دا دنیا نیمګړې ده او هر سړی ترېنا روان، او دا ډمتوب او ګانې ویل هیڅ نه پکارېږي. ملګرو، دا د نادیا ګل د رور د مرګ حقیقت چې تاسو سره مو شریک کړو. که غواړئ دغسې معلومات تاسو سره وخت وخت نور هم شریک کړو، هغې دپاره زموږ چینل پښتو اپډیټ ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله سپارم. د لوی الله په امان.